وای د رمضان په دې میاشت کې مونږ ته کم کم عبادت زیات کول پکار دي، کم کم ذکر اذکار مونږ ته زیات کول پکار دي. نو که تاسو هم دا غواړئ چې مونږ په رمضان کې کم عبادت ډیر وکړو چې هغې ثواب مونږ ته زیات میلاویږي او الله رب العزت به ډیر زیات خوشحالېږي. نو راځئ چې زه تاسو ته په دې ویډیو کې وښیم. صحیح شوه. نو زما عزتمندو د رمضان مبارک دا میاشت چې ده که نه دا د قرآن پاک د نازلېدو میاشت ده، د قرآن پاک د نزول میاشت ده. نو بهتره دا ده چې څونه تاسو نه کیدی شي په دې کې د قرآن پاک تلاوت تاسو ډیر کوئ، چې څونه دا نه زیات کیدی شي د قرآن پاک تلاوت پکې د ټولو نه زیات کوئ. وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم به رمضان په میاشت کې دا نور وظایف چې څونه وکنه هغه به موقوف کړل، هغه به ادرل او د قرآن پاک تلاوت په رمضان په میاشت کې ډیر زیات کولو. نو اول خدا چې ټول نه زیات پکې تاسو د قرآن پاک تلاوت کوئ، خو د تلاوت نه علاوه چې تاسو سره څونه وخت وي که نه په دې کې بیا ډیر نفلونه تاسو کوئ، ځکه چې رمضان په میاشت کې نفل چې دي که نه هغه په فرضو باندې بدلیږي. نو نفلو پکې ډیر زیات اهتمام کوئ او د دې نه علاوه چې بیا تاسو سره کم وخت وي که نه په خپل عشره کې چې کمې دعاګانې وي د دغه کې ډیر زیات اهتمام کوئ. اوس خو چونکې دویمه عشره شروع ده که نه نو دا د بخښنې عشره ده، په دې کې الله رب العزت ګناهونه معاف کوي. نو په دې کې د استغفار ډیر زیات اهتمام تاسو کوئ، ډیر استغفر الله تاسو وایي. بهتره خو به دا وي چې تاسو دا استغفار وایي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه، دا خو ډیر زیات بهتر دی. خو که دا تاسو له نه درځي که نه او یادولی نشئ نو بیا صرف استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا خو هر چاله ورځي که نه نو بیا استغفر الله تاسو ډیر وایي. صحیح شوه جي. نو دا ذکر اذکارو دې نه علاوه د درود شریف زیات اهتمام کوئ. په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف ډیر وایي زما عزتمندو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته به ستاسو درود شریف په داسې حالت کې راسي که نه چې ستاسو روژه وي زما عزتمندو. او هلته چې فرشتې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته بیا عرض وکړي که نه چې یا رسول الله ستا بنده په تا باندې درود شریف وویلې، په تا باندې سلام وویلې، په داسې حالت کې په تا باندې سلام وویلې یا رسول الله چې هغې روژه وه، هغې د الله رب العزت د رضا لپاره روژه نیولې وه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په دې باندې څونه خوشحالېږي زما عزتمندو. نو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف هم زیات وایي زما عزتمندو او تلاوت هر څه مې درته وویلې دا هم ډیر کوئ. دې نه علاوه خپل زړونه د مسلمانانو دپاره صفا کوي زما عزتمندو. که چېرې ستاسو د مسلمانانو سره ناروغه وي، خبرې مو سره بندې کړې وي، رشته دارانو سره مو رشته داري بنده کړې وي، رشته مو ورسره ختمه کړې وي، نو زره تر زره کوشش وکړئ چې دا رشته ورسره شروع کړئ زما عزتمندو واپس. او که خپل ملګري سره تاسو خبرې بندې کړې وي که نه نو د رمضان المبارک د برکته او د دې احترام د وجې نه د خپل ملګري سره خبرې شروع کړئ زما عزتمندو. قرآن ختم کوي، مینه محبت شروع کوي زما عزتمندو. د الله رب العزت د رضا لپاره ټول خلک معاف کوي. که تاسو د الله رب العزت د رضا لپاره ټول خلک معاف کړل که نه الله تعالی به تاسو معاف کړي زما عزتمندو. نو که تاسو غواړئ چې الله رب العزت مونږه معاف کړي که نه تاسو خلکو ته بخښنه وکړئ، تاسو خلک معاف کړئ. تاسو سره چې چا زیاتې کړې وي، څه قسمه زیاتې در سره کړې وي، ټول خلک د زړه نه معاف کوي. نو چې تاسو خلک معاف کوي د خلکو رب به بیا تاسو معاف کړي زما عزتمندو. نو په دې خبره باندې تاسو په خپل عمل وکړئ او نور مسلمانانو سره د ثواب په نیت باندې دا ویډیو ډیره شیر کړئ چې هغوی هم په دې باندې عمل وکړي او تاسو ته دعاګانې کوي. الله رب العزت مو خوشحاله باد ساته. دعاګانې کوئ، دعاګانې به کوو. الله پامان.